دوستانو دا مسله نن سبا فیسبوک کې ډیره زیاته ده. کله چې تاسو ویډیو پلی کوئ نو هغه ویډیو تاسو ته ډایرکټ نه پلی کیږي، تاسو دغه آپشن درکوي. لکه تاسو په یوز ډیټا آپشن باندې کلیک کوئ نو لغه بعد تاسو ته ویډیو پلی کیږي. په هر ویډیو تاسو کلیک کوئ دوستانو تاسو ته دغه آپشن درکوي. نو دغه مسله به دوستانو تاسو څنګه حل کوئ په دې ویډیو کې دوستانو تاسو ته ډیره اسانه طریقه درخایم. تاسو په ډیره اسانی سره کولای شئ دغه مسله په خپل موبایل کې حل کړئ. نو دا به موږ څنګه کوو راسي په ویډیو کې درخایم. دوستان دل پر تاسو ولر په خپل موبایل کې فیسبوک خلاص کی، کله چې تاسو په خپل موبایل کې فیسبوک خلاص کی لږ پورته تاسو دی بای ډیټا په نام آپشن درکوي. یو کښنی سوالیه نشان هم وی ګور ماته سوالیه نشان نه درا کړی. چیر تاسو سوالیه نشان درکړی په هغه سوالیه نشان باندې کلیک وکړي نو ماته سوالیه نشان نه درا کړی. ګور په دغه بای ډیټا آپشن باندې بیا تاسو کلیک وکړي. کله تاسو په بای ډیټا آپشن باندې کلیک وکړي په اکونټ کې موږ سره د سټینګ آپشن د دغه سټینګ آپشن باندې تاسو کلیک وکړي. کله سم دوستان تاسو په سټینګ آپشن باندې کلیک وکړي په دې کې دوه آپشن د ډیکلاین او ریویو د جی اس پروګرام ټرمز په دې باندې تاسو کلیک وکړي. دا به سیمپل دوستانو تاسو ډیکلاین کړئ. کله دوستانو دا تاسو ډیکلاین کړئ سیمپل به ورته تاسو فیسبوک کلوز کړئ. کله سم تاسو فیسبوک کلوز کړئ بیرته تاسو دوستانو فیسبوک خلاص کی نو دغه مسله به په فیسبوک کې حل شوی وي. اره ویډیوز دوستانو بیا تاسو پلی کوي ورغه بیا تاسو ته ډایرکټ پلی کیږي. دوستانو دغه تر کې په زړه سره تاسو په ډیره اسانۍ سره کولای شئ د فیسبوک دغه مسله حل کړئ. کوم چیرې ویډیو خوښه شوی وي نو ویډیو در سره لایک کړئ، خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ تر څو هغه له دغه تر کې ګټه واخلي. نو لایک په نور خاصه ویډیوګان کې په دواګان کې میات ساتئ. خدای پامان.